अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मेडिकल इंफॉर्मेशन विद डीआर मुहिब नन به مونږ خبره کوو په سیرپ لیکټوډیل باندې. لیکټوډیل چې کوم دی دا یو لیکټولوز دی او دا مونږه استعمالو د کنسټیپیشن دپاره چاته چې قبض وي. د دې موډ آف اکشن دا دی چې دا پیکل بولک سیوا کې او پیراسټالیسس مومنټ سیوا کې د هغې د وجې چې کوم دی خلکو ته قبض نه وي. دا ډیر زبردست سیرپ دی او سپیشلی دا مونږ چې کوم اولډ ایج کسان دي هغوی ته مونږ ورکوو، کوم چې بوډاګانې د هغوی اکثر له کرانیک کنسټیپیشن نو هغوی دپاره دا ډیر زبردست کار کوي. یا چې کوم ینګسټر دي هغوی دپاره هم ورکوو خو مونږ بیا ډفرنټ کنډیشن ته ګورو نو هغه حساب سره ورکوو. د دې چې کوم اډلټ ډوز دی هغه مونږ چې کوم دی 10 نه 25 پر ډے فر ایم ایل چې کوم دی پر ډے مونږ دا ورکوو. بیا چې د 7 نه 14 ایر پورې هغه ماشومانو ته چې کوم دی مونږ 10 ایم ایل ورکوو. بیا چې 1 نه 6 ایر پورې کوم چلډرن نو هغې ته مونږ 5 نه 10 ایم ایل پورې ورکوو. او چې کوم انفنټس دي واړه بیخي ماشومان دي نو هغوی ته چې کوم دی مونږ 5 ایم ایل ورکوو. بی ډي د دې ډوز دی دا مونږ سټارټینګ چې کوم دی 3 ډیز سټارټ کو، بیا د هغې نه پس مینټین مونږ دا ساتو. ډېر ښکلی کار کوي، ډېر ښایسته ریزلټ دی. امید لرمه چې دا ویډیو به م خوښه شوې وي. که خوښه شوې وي نو لایک یې کړئ او شیر یې کړئ. دا چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ.